ترڅنګ مو چې څوک ولاړ دی انشاءالله تعالی چې په سکرین باندې څوک وګوري پیژندل کیږي بغزاده دانش خپل لوی کور افغانستان ته راغی. دانش صاحب هرکلی درته ویو او د خوست په طرف باندې م روان یو هر کله راشي. ډېره مننه عادل شینواري صاحب او کتونکو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. شینواري صاحب ډېره زیاته مننه، زبیر صاحب هم ډېره زیاته مننه، رفیع الله کلیوال صاحب تاسو هم زیاته مننه. راغلی تورخمه پورې راغلی او یاران مې دا مې د باندې حق راځو به درته راځو بیرته به دې تر دې ځای را رسو. نو دانش صاحب راغلی دی او د شملو په وطن خوست کې د شملې مشاعره ده او د شملور ولس ته انشاءالله تعالی بس داسې یو دروند او قدرمن میلمه سره روان یو. البته دلته ورته میلمه نشو ویلی خو هغه شرایط کې داسې دي چې د یو ګاونډي بل کره لاړ شي هم میلمه دی. نو دانش صاحب چې دلته راغلی خپل کور ته راغلی خو بیا هم یو څو ورځې خو میلمه یو 3 ورځې پورې میلمه هغې نه وروسته میلمستیا ختمیږي انشاءالله تعالی. دانش صاحب په تورخم کې ولاړ یو، سفر خو ډېر اوږد دی، دا ویلاګ به تر خوسته پورې انشاءالله تعالی په لاره کې چې موږ څه کوو دا به د لیدونکو سره شریکو. خو شاته هغه افغان کډوال چې د ګاونډ څخه دې خوا راغلي دي تاسو هلته دته یو څه لیکلي وو، غواړم هغه بیتونه د نوس په تورخم کې بیا واورم. ډېره مننه شینواري صاحب خبر دې وکړئ د میلمستیا. زما خپل وطن دی، دا زما خپل کور دی، تاسو زموږ خپل خلک یو، بلکې دا ټول زما نه ټول لر بر پښتانه موږ یو وطن دی یو خلک یو. بیا هم زه چې کله م راغلی نو ما ته خلکو ډېر زیات میلمه په نظر کتل دي، د ډېر دروند میلمه په نظر کتل دي. دویمه خبره ده چې لکه د نهار پای چې زه راځم د زوړ نه زیات لکه خلک ما د میلمه په حیثیت پالي. نو ډېره زیاته مننه. دغه یو نظم بند و لکه هغې ما ویلی چې زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې 15 کاله وشو په یو ځای باندې آباد و چې مونږ خاد و دوی آباد و چې دوی خاد و مونږ آباد و که مو غم که خوشحالي وه یو مو درد یو خوشحالي وه. دوی په مونږ باندې آباد و مونږ په دوی باندې آباد و خو اوس خپل وطن ته لاړل اوس بل وطن ته لاړل. د وطن په تلو یې نه یم دې وطن له تل پکار و تا وطن آبادولو دا وطن خوشحالولو خو شړل یې پکار نه و او رټل یې پکار نه و دا جګړې د دولت وې خو کنځل یې پکار نه و. زه له دې غمه دردېږم زه له دې غمه دوړېږم زه به نه لیونی. ډېر ښه فصله دې مه لیونی کوه او خوست ته ځو په لاره کې د افغانستان ښکلاګانې او بل د دانش صاحب نه هغه شعرونه اورو کومې چې افغانستان ته لیکلي او یو نیم به ترې نه وي تازه دم یې هم اورو نور خو خوست کې به د بیا بیخي ډېر اورو. نو ځو د خیره سره بسم الله. راټل چې خو ډېر مزیدار چې څنګه د تورو چې سره ډېر بلد د تورو چې سره بلد خو دا کاوه تاسو دومره ډېره مزیداره جوړه کړې ده که نه دې کې د شاتو دا ذایقه هم ډېره عجیبه ونه کېده او دومره په مینه لکه دا په ګاډي کې لکه یکدم کېناستل او کاوه پیس کول لکه دا زبردست. بس دا خو کیسې وه چې دا موږ تا ته همدغسې سیټ اپ کړو نو دانش صاحب به ستړی او د ترڅنګ د افغانستان دا وچه میوه خو ډېره مشهوره ده پکې پیسته انتخاب کړه نو چې لږ ریلیکس شي. مننه لکه بیخي زما په مزاج پوهېږي. ښه نو بس سفر وکړو نو موږ چې بس لږ ریلیکس لاړ شو. نه مننه ډېره زیاته مننه ډېر خوندوره لارې ښکلاګانو نه ډېره لار هم ډېره ښکلې ده او د دې وطن نه هسې هم د دې هواګانو د انسان لکه د خپل احساس کېږي که نه داسې ډېر خوږ دا هواګانې ډېرې ښکلې ستاسو د وطن د ولس ډېر زیات ښکلی ستاسو د مینه دا بیخي هېڅ قیمت نه لري. ډېره مننه. دا ستاسو بیا ګپ د خوږې خوږې خبرې رفیع الله خاموش د رفیع الله کلیوال خاموشي لکه داسې معنیخېزه ده ځکه چې څه یې ونه وي. دانش صاحب یو خبره بله ده که نه زبیر مومن او رفیع الله کلیوال چې چېرته مشاعرې ته لاړ شي ستا تشه ډکۍ ستا شعرونه وایي نو زه وایم چې تا به خپل شعر کله د خلکو نه به دې اورېدلی خو حق به یې چا دومره نه ادا کړی لکه دوی چې څنګه زبیر یې ښکلی و زبیر نه مې اورېدلی زبیر نه دې اورېدلی رفیع الله کلیوال او ستا شعر اورو په دې لاره باندې انشاءالله تعالی لیدونکي به هم ګوري بیا به لیدونکي په کمنټ کې نظر ورکړي چې صحیح ویلی دی حق یې ادا کړه که نه. ښه دانش صاحب د پاچا خان بابا د ټاټوبي جلال آباد ښار څخه تېرېږي چېرته چې په پاچا خان بابا باندې خاورې انبار دي نو قبر ته خو ورځو زیارت خو به کوو خو احساس دې راته ووایه اوس. شینواري صاحب ډېره ښکلې خبرې ده وکړه پاچا خان بابا زموږ د پښتنو ستر لارښود و او دا هم هغه د وصیت هم دا هم ډېر د هوښیارۍ نه ډک وصیت دی چې هغه خپل جسد جلال آباد ته سپارلی دی دا زموږ د یووالي دپاره بله یو ډېره زبردست ذریعه ده. نو یاره په جلال آباد باندې د خپل وطن احساس کېږي په دې خلکو باندې د خپل وطن احساس کېږي د خلکو باندې د خپلو خلکو احساس کېږي. نو زه خوشحاله یم ما ته د مصطفی صالح یو څو شعرونه راځي چې هر ښکلی شکمار وي چې دا ولې وي هر ښکلی شکمار وي چې دا ولې وي زړه سره یې کار وي
چې دا ولي وي بس چې شجره د ښکلې ولټې ټول د ننګرهار وي دا ولي وي ډېر ښکلی من رضوان صاحب ښه راته معلومه وي ته نه راځې بیا هم انتظار وي چې دا ولي وي اگر چې نن تا ته موږ ډېر انتظار ته هلته وکړو شینواري صاحب څومره چې د کلي بېروزګاره وي ستا سره یې کار چې دا ولي ډېر ښکلی ډېر ښکلی ډېر ښکلی نو د جلال آباد ښار نه تېرېږو د جلال آباد د ښار څو شاټونه هم د ویډیو کې ور واچوو دا سفر نور هم ښکلی شو رضوان صاحب لکه راوخت ګاډي ته لکه د چیغې ښه برابر سیسټم هم کړی دی ډېر سامان هم اخیستی دی بلکل څه وسایل خو ډېر وو خو مزه یې لا موږ کتلې نه ده دا به ګورو چې دانش صاحب د رونټې نه خو داسې دی چې تېرېږو خو دې چې دا هوټل یو ډوډۍ ډېره مشهوره ده او تا دا چې دی موږ ډوډۍ په هغې کې پلان کړی دی سروبي کې د کابل د سیند ماهي نو څنګه طبیعت دې ورسره لګي که نه طبیعت مې ورسره لګي دا تا چې په څنګه کوم انداز باندې ملګري ته زنګ ووهه او دا تاسو هغه چې ته کمې خبرې وکړې تا ورته کمې خبرې وکړې زما هم دې چې بس ما هم ته نور هم ډېر شوق وشي دا بله څنګه یې د دومره وخت نه ترتیب روان دی لږ هغه ځای نه زنګ ووهه بیا دغه ځای نه زنګ ووهه نو مننه مې ویل د دومره درنې مېلمنه پالنه ډېره مننه د کابل د سیند ماهي در باندې خورمه دا نو ډېر خواږه او ډېر د سیتروسکونو غوندې دي خو بیا به هلته په خوراک کې به پته لګي په خوراک کې او یو چا د دیګ صفت کې هغه بل ملګري ورته وایي کسه به پته به وي چې دی په پلیټ کې به لګي نو میانو اندازه به هلته لګي انشاءالله تعالی انشاءالله او بس د لارې ښکلاګانې دي دانش صاحب د خوست سفر او ستاسو خوږې خوږې خبرې ډېره ستاسو مننه دومره مینه او دومره درناوی دا نور سړی په څوک دي او په سفر تلې څادر دې راکړه روجګۍ راغه تراویح به پې کومه هغه څنګه ټپه ده په سفر تللی درځېږې نه شو ګیلمن نشي زه څنګه ونیولی یم جانان جانان وطن افغانستان وطن جانان جانان وطن افغانستان وطن درنا لوګي بکرم زل تخپل ځان وطن او د خپل ځان وطن جانان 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 وطن افغانستان وطن جانان جانان وطن افغانستان وطن درنا لوګي بکرم زل تخپل ځان وطن او د غیرتونو مسکانا د حماسونو وطن لري لوړ شان او زینت په دې جهان وطن افغانستان وطن جانان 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 وطن افغانستان وطن جانان جانان وطن افغانستان وطن درنا لوګي بکرم زل تخپل ځان وطن او د خپل ځان وطن جانان جانان دستا پالون کیو مونگا دستا روزون کیو مونگا لرو پزړو کې مینا لرو پزړو کې مینا ستا په هر ان وطن او د خپل ځان وطن جانان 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 وطن افغانستان وطن جانان جانان وطن افغانستان وطن درنا لوګي بکرم زل تخپل ځان وطن او د خپل ځان وطن جانان جانان ستل سندونو نشم زارا دستا لغرونو نشم زارا ستل سندونو نشم زارا دستا لغرونو نشم زارا درتا دا امن صلح